موږ دوه ژونده لرو. یو هغه وخت شروع کیږي چې پوه شو صرف یو ژوند لرو. یوازې هغه کسان چې ډېر یې ژړلي کولی شي د ژوندانه د ښکلاو په ارزښت پوه شي او د زړه له تله وخاندي. حق تل له ویرې پرته بیان کړه او شیطان وشرموه. بغیر له فکر کتاب لوستل بې ګټې دي، خو بغیر له کتاب لوستلو فکر کول خطرناک دي. مهمه نه ده چې څومره بوخت یې، خامخا باید د کتاب لوستنې لپاره وخت پیدا کړې، کنې ناداني او جهالت به دې محاصره کړي. لویان د دریو شیانو څخه ځان ساتي: په ځوانۍ کې له شهوت څخه، په کمزورۍ کې له جګړې څخه، او په زړښت کې له شهرت څخه. د انسان او حیوان ترمنځ ډېر کم توپیر دی، خو ځینې دا کم توپیر هم له منځه وړي. د ښه سړي تېروتنې داسې وي لکه لمر یا سپوږمۍ چې تیار شي. که هغه غلط کار وکړي نو ټول یې ویني، او که هغه خپله تېروتنه اصلاح هم کړي نو بیا یې هم خلک ویني. د بېوزلو او غریبانو داسې درناوی وکړئ لکه باچا سره چې مخامخ کیږئ. په ناسته او ولاړه کې باید ځان د وجدان له خاوندانو سره یو ځای کړو او له بې عزتو خلکو ځان وژغورو.